هلمند کې طالبانو د یو کلیدي کمانډان او دوه پاکستانی ترورستانو په ګډون څلورویشت ترهګرو وژل شول او تیر څلورویشتو ساعتونو کې دوه سوه څلور دیرش طالبانو وژل شول او یو سلو درې ټاپیان شول. د نیو سپری چینل لیدونکو سلام، ستړي مشئ، پام وکړئ دوه ډیرو مهمو خبرونو ته. تیره ورځ دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د هلمند ولایت ګرمسیر او نبی ولسوالیو اړوند پر طالب ترهګرو چڼیز عملیات ترسره کړل، چې په پایله کې طالبانو د یوه کلیدي قمندان ابرار او دوه پاکستاني ترورستانو په ګډون څلورویشت ترهګر ووژل شول او نولس تنه نور ټاپیان شول. همداراز په دې عملیاتو کې د دښمن دوه موټرسایکل، زیات شمېر وسلې، مهمات او تجهیزات له منځه یوړل شول او تیر څلورویشتو ساعتونو کې دوه سوه څلور دیرش طالبانو وژل شول او یو سلو درې ټاپیان شول. دفاعي او امنیتي ځواکونو سره متقابل بریدونه او نښتو کې دوه سوه څلور دیرش طالبانو وژل شول او یو سلو درې ټاپیان شول. همداراز د دښمن یوه اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي. د دې په خوا کې و پنځوس بیلابیل ډول ماینونه چې طالبانو د هیواد په مختلفو سیمو کې د ملکي خلکو دفاعي او امنیتي ځواکونو د تګ راتګ په لارو کې ځای پر ځای کړي وو. د ملي اردو ځواکونو له لورې کاشه به خونسا شول. دغه طالبان د هیواد لوګر، ننګرهار، پکتیکا، خوست، کندهار، زبل، فاریاب، بلخ، سمنګان، هلمند، تخار، بغلان، پروان، کندوز او کابل ولایتونو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.